د لوی اختر پر اتک سره کا یو خا د نور ملک پشان د بنو په مالمانډیو کې غنه غناوي او خلک د اختر د قربانی لپاره سروي اخلي. نو بل پلو د قربانی سرو د حلالې لپاره هم تیاریانې په خ ډول روانې دي او خلک لګیا دي خپل چاړې او نور اوزار تیر کوي او یا نوی اخلي. کاروبار نه کاروبار ہو الحمد للہ دا چاړو چکوانو او نور اوزارو دغه سوداګر وای د ټول کال په پرتلای د لوی اختر پر اتک د غبرزو کې کاروبار یو په سوچند زیات شوه او لا سوداګانو مطمئن دي. کاروبار ډیر زبردست وی الحمدلله ډیر فریش شوی او ډیر تکات شوی او ډیر دن د باندې خاص زبردست حال ته آئے دام په دا ورځ شی ډیر زبردست وی او ډیر پاور وی او ډیر تکرا وی او پتا ہی دور دے شمیر دمرا گلدار مدرا گیڑی دے مسل مل گیڑی الگ او بابا نے پھر لوڈ گول گزارا گائی ایسا نہیں بولا چھوڑو جی میرا دے وہ تیرا بند نہ روک لے سیال کوٹ نہ ڈس کے نار دے او میرا خپلا جھوڑائی ان شاء اللہ عید سے گزارا گیڑی وہ اپلا ہو گئے ادھے ہی چارے مارے دس خاص بھی نہ د لوی اختر په دې ورځو کې خلک د قربانۍ ساروي ډېر پخکولي او ځانګړي انداز کې لکه د ناوې سینګاروي چې د قربانۍ دغه سارو سره زاړه واړه د اختر د ورځې پورې مینه کوي او بیا د قربانۍ دغه ساروي د دې چاړو لاندې راشي او د سنت ابراهیمي د تقدس برخه جوړه شي. عمر دراز وزیر، مشال ریډیو، بنو.